امون سره شمشاد امیر سره نو خار کی ادری خبر کی وی خلک چې ماړشی نه بس کی امون تبلیغیان چې ختم کنه بس پرې سباکو سنت طریقه ده کنه توجه او دغه خبره ودا کوله وی خلک له خوب نه ورزی میڈیسن ٹیبلٹ سنگل بیڈ ڈبل بیڈ باندھے خوب نہ ورزی دوایا نے خوری خوب نہ ورزی اور مونگ تبلیغان مونگ نہ خوب نہ زی مونگ پر ناستہ ناستہ ادو یو اور بیان کی ادو یو پر تعلیم کی ادو یو پر شربی جمعہ کی ادو یو اور مشورہ کی ادو یو اور یو نمپا کی ہوئی کوئی دا پہ سکینہ نازی لیگ میں سکینہ بنی دا سکینہ خور بکی نازی لیگ توجہ اور درے میں خبر ہے بدا کوئی سی روزی رسول اگولی تقریباً سو سی روز چل رہی ملا گولی سرور میں سے ملا گولی خواہ رہا اس وعدہ نے پس سسٹم بدل شو توجہ او چھے تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ او چھے کلا کلا مسئلہ رہا لے دین دا تقاضی یرا چل سلو ناش چھے سی روزی رتل پکار دی وی دا بنوے چھے کور تا زما اخذ سر مشورہ کو ما دا مشورہ خطرناک دا دا او دا وطو چھے زم خوبا زم اتا حالات کنٹرول کا او که چر دداوی چې سرو مېسر نه چې یره زما خو کور کې دی بیبي سره مشوره کوم نو ګوره پښتانه زنا ته خزه وي خپل دی بیګم ته سوي پښتو کې خزه سوي خزه ټول وایس شي وایس شي ګوره خزه د سر دیم ته اتوماتیک دادي مزه خزه ته ته وایي چې مزه زکه د دین د پاره چې شبي جمیل دم بیان پرې دی توجه او که چر د سعودي د دوبه قطر خبره زر انا پمنڈ لاشا ڈیرا مذہب کی مار بلاکٹ جوڑے خا دسونی بہرحال